په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي ګوښه شوي مرستیال پیترس کالبریت له الجزیرې سره په خپلو نویو خبرو کې وایي په افغانستان کې د سمو ټاکنو د ترسره کولو لپاره باید لازم کارونه ترسره شي. اوس د دې وخت را رسیدلی چې د رایو خیالي مرکزونه وتړو، هغه مرکزونه چې پکې زیاتې رایې ثبت شوي دي، خو په واقعیت کې دغه مرکزونه هیڅ کله نه دي پرانیستل شوي. په ټولو ځایونو کې چې سرغړونې شوي یا د ټاکنو کمیسیون کارکوونکو پکې لاس درلود یا له هغو کسانو سره چې دغه سرغړونې کړې دوی همکاري کړې، نو باید ګوښه شي. یوازې 200 تنه چې ټاکل شوې ده بدل شي کافي نه دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی له دې وروسته باید ونه وایي چې د ټاکنو کمیسیون یو خپلواکه اداره ده، ځکه د هغې ټول غړي د حامد کرزي لخوا ګمارل شوي او دوی په ټولو موردونو کې یو اړخیزې پرېکړې کړي دي. له بله پلوه امریکا له ولسمشر کرزي څخه غواړي چې باید د افغانستان د خلکو باور جلب کړي. د امریکا د ولسمشر مرستیال جو بایدن په خپل نویو څرګندونو کې د ولسمشر کرزي او د امریکا د ځانګړي استازي ریچارډ هالبروک ترمنځ اړیکو خرابوالی ردوي. حامد کرزی باید د افغانستان د خلکو باور ترلاسه کړي، نه زموږ. اصلي مسله د افغانستان د خلکو اعتماد دی او زه فکر کوم هغه دا بهیر د ټاکنو د دوهم پړاو ترسره کولو سره په موافقې پیل کړی. له بل خوا د امریکا د سناتورانو یو پلاوی د افغانستان او سیمې د حالاتو د څېړلو او د ټاکنو دوهم پړاو په ترسره کولو کې د دوه اړخیزو همکارۍ لپاره کابل ته راغلي دي. ټاکل شوی ده د افغانستان د انتخاباتو دوهم پړاو چې په لویدیځ کې په یو جنجال جوړوونکي مسلې بدل شوی، د لړم میاشتې په 18 نیټه ترسره شي.